سلام علیکم و رحمت الله و برکاتو دوستانو خراغلا زیم جاوید خان او تاسو جاوید خان افشل چینل گوری دوستانو نن می تاستا د فیسبوک د امنیت په باره کې یو زبردست ویډیو برابر کړی ده دوستانو دغه ویډیو می د زینی دوستانو زینی ملګرو په غوښتنه باندې جوړ کړم ملګرو ماته یوټیوب کې کمنټونه کړیو چې موږ څنګه کولای شو چې خپل فیسبوک آی ډی د تل لپاره د همیشه لپاره محفوظ وساتو هغه څوک هیک نشي کړلی دایم لپاره هغه موږ د هیک کولو نه وساتو نو بالکل دوستانو داسې یو طریقه شته دی چې د دنیا یو طاقت هم ستاسو د فیسبوک آی ډی نشي کولی چې هیک کړئ چې که چیرې تاسو دغه امنیت یا دغه سیکورټي په خپل فیسبوک آی ډی کې فعاله کړئ حتی که چیرې ستاسو په آی ډی باندې څوک رپورټ وکړي بالکل رپورټ باندې هم ستاسو آی ډی باندې هیک کیږي دوستانو ګورئ زه تاسو د ثبوت لپاره وګورئ د یو ورور ماته په واټساپ کې هم میسیج کړی دی د دې میسیج هم زه تاسو باندې لولم دلته وګورئ دوستانو بلکل د دې کس کانټاکټ نمبر ما سره سیو نه دی او دلته وګورئ دوستانو دې ماته څه لیکلی دي نو دوستانو لاندې ما هم ورته جواب ورکړی زه دې ورور نه هم مننه کوم چې ماته میسیج کړی دی نو دوستانو همدې لپاره ما دا اړینه ضروري وګڼله چې تاسو ته د فیسبوک د امنیت په باره کې یو زبردست ویډیو برابر کړم نور نو ستاسو وخت نه نیسم دوستانو راځم د ویډیو په طرف باندې ته وګورئ دوستانو په سکرین باندې زما سره فیسبوک دی تاسو به راشئ خپل فیسبوک به داسې را خلاص کړئ لکه څنګه چې زه را خلاصوم له دې نه وروسته دوستانو تاسو به بالکل راشئ دې برخې ته دا کوم چې درې خطونه دي نو دلته به داسې تاسو کلیک وکړئ او بیا به دوستانو داسې لاندې راشئ لاندې وګورئ دوستانو تاسو به دلته سیټنګ ان پرایویسی ته راشئ سیټنګ پرایویسی باندې به داسې کلیک وکړئ او بیا به راشئ دوستانو دلته به تاسو خپل سیټنګ برخې ته ورشئ نو دغه اوله برخه کې دلته وګورئ دوستانو پاسورډ ان سیکیورټي دلته به تاسو ورشئ او بیا به تاسو دوستانو داسې لاندې راشئ او دې کې وګورئ دوستانو ټو فیکټر اتنټیکیشن کله چې تاسو دغه دویم ډول امنیت خپل آی ډی باندې ولګوي چې څوک هم ستاسو د آی ډی د هیک کولو کوشش وکړي نو دوستانو د فتن به تاسو ته میسیج راځي د عمر ټایم کې دوستانو تاسو د فتن کولی شي خپل آی ډی یو ځل لاګ اوټ کړي او بیرته لاګ ان شي نو بالکل به ستاسو د آی ډی د هیک کیدلو مخه ونیول شي نو تاسو به راشئ دوستانو همدا برخه به داسې را خلاصه کړئ لاندې چې دلته راشي دوستانو وګورئ درې ډوله امنیت تاسو کولی شئ چې په دې برخه کې برابر کړئ او د دې ټولو یوه معنا ده اول نمبر دوستانو تاسو د یو اپلیکیشن په ذریعه باندې کولای شئ چې دویم ډول یا ډبل سیکیورټي ولګوي دویم دوستانو تاسو د ټیکس میسج یا اس ام اس په واسطه باندې شارټ میسج سیستم په واسطه باندې تاسو کولای شئ چې په خپل فیسبوک آی ډی باندې امنیت ولګوي یعنی که چیرې تاسو خپل آی ډی په موبایل نمبر جوړ کړی وي نو بیا تاسو ټیکس میسج باندې کوي او دریم ډول دوستانو سیکیورټي کې ده نو تاسو به راشئ دوستانو دې زبا ټیکس میسج داسې انتخاب کړئ او لدین ورسته به تاسو راشي کانټینیو تا او کوم هغه نمبر باندې چې تاسو د آی ډی جوړ کړی وي هغه نمبر به اوس مهال فعال وي تاسو هغه نمبر ته به یو میسج راشي دلته ګوره دوستانو زما په دې نمبر باندې ده دې نمبر باندې د آی ډی ما جوړ کړی ده او دلته وګوره دوستانو زه اومدا اوس غواړم چې دغه نمبر باندې ډبل سیکیورټي په خپل فیسبوک آی ډی باندې ولګوم نو تاسو به راشئ کنټینیو باندې به داسې کلیک وکړئ زما موبایل ته به دوستانو اوس میسیج راشي نو تاسو چې کله کوئ ستاسو موبایل ته به هم میسیج راشي نو چې کله میسیج راشي میسیج کې یو کوډ وي او دا کوډ به دوستانو دې برخه کې زه څه کومه ولګوم او دغه کوډ لاندې وګورئ دوستانو دوه دقیقې وخت لري تر دوه دقیقو پورې دا میسیج موږ ته راځي زما تلیفون ته دوستانو کوډ راغی نو دوستانو شپږ عدد کوډ وي هغه کوډ به تاسو ولګوي او بیا به دې برخې نه به داسې کانټینیو کړئ او اوس وګورئ دوستانو دلته به ماته بیرته جواب راکړي ماته سوی ټو فیکټر اتنټیکیشن از آن دغه دویم ډول سیکیورټي زمونږ په آی ډی باندې څه شو ولګېده په دې طریقه باندې تاسو کولی شئ چې خپل فیسبوک آی ډی لا پسې محفوظ کړئ نو امید لرم دوستانو چې ویډیو به خوښه شوې وي د داسې نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زمونږ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ د بل تڼۍ کیکاږئ ویډیو د ملګرو سره ضرور شریکه کړئ او همدارنګه دوستانو د ویډیو لپاره یو لایک ضروری دی ښه وخت الله پامان.